زمونږ په ملک کې موږ خو چې جمهوري نظام کې اوسېږو پارلیمنت ته بل راغو د جنکو په باره کې چې یو جنۍ هم د 18 کالو نه په کم به نه واده کېږي. تاسو سوچ وکړئ د قرآن هم سراسر خلاف ده او د شریعت هم څه دي سراسر خلاف ده. نبی علیہ السلام فرمایي چې تاسو بچي بالغان شي د دې نکاح وکړي، یا فرمایي چې تاسو بچي بالغان یو کم مور پلار د بچو ته ودونه نه کوي، دې ګناه کوي، د دې بچو ګناه هم د مور پلار بسر وي. نو داسې غیر شرعي اسلامي نو ډېر سره خراج تحسین پیش کړي ایمل ولی خان ته او زموږ علماء ته چې پارلیمنت هم دې لپاره الحمدلله ناسي چې د اسلام څوکیداري کوي. څه کوي جي څوکیداري د خلکو تاسو د اسلام ټیکداران نه یو څوکیداران یو چې څوک دین ته نوی شي را داخلي هغه منع کوو او څوک چې دین نه یو شي وباسي هغه هم منع کوو. نو علما د دین څه دي څوکیداران دي او چا چې دا خلکو له ووټ ورکړي دي مسلمانان دي کنه ووټ ولا ورکړي دي هغه دا بل لوړ سم لیتا او دا یو غیر اسلامي او غیر شرعي بل په پارلیمنت کې پاس کړي. دا د مسلمانانو ملک دی، دلته 95% مسلمانان اوسېږي. سوچي مسلمانان صحیح دي. د جبري نکاح موږ هم خلاف، شریعت هم خلاف دی چې یو جنې نه کوي نکاح په زور مور پلار ودی خو شریعت هم خلاف دی. بهرحال جبرن دا چې قانون مسلط کول چې د قرآن او د حدیث خلافي دا صرف نه چې د اسلام خلاف دی بلکې دا د آئین هم خلاف دی. د آئین بنیادی شق دا دی چې د قرآن او د سنت خلاف یو بل هم دلته نه پاس کیږي.